کوره تاچ پری خپلو کیو کنه ته خو زما د کلی یې او دغه دی دا څه ورته وایي رشتې ګورې وایمو په داسې ځي کې راته رشته وګوره چې زه په تخاره څه درون ښکارم ته غم مه کوه ما چې چاله رشتې کړې دي اوس پورې راته دوا کوي او خو خوشحاله دي ای شابسې بس ته داسې کار وکړه که نه چې نسمنو نه مې ساته ځکه که د نسمنو ځیکې دې راته رشته وکتله که نه نو ماته پته ده بیا بیا زه ایسته نه شم خوړی ما به خوري ځکه چې نسمن به غریبان به نه لکه ستا مطلب دا دی چې جینۍ دې بدرنګه وي خو چې مالداره یي او که نه زما دغه نه جینۍ دې ولې بدرنګه چې جینۍ هم ښایسته یي او مالداره مي دغه مه کوه خو ښکلې به مي او ښه مالداره به مي انشاءالله خو ته داسې کار وکړه چې 500 روپۍ ماله راکړه او بیا به نورې خبرې مړې ته ما ایسته په پیسو باندې مه هېروه داسې پیسې دې راسه 500 زره به درکړم د رشتې نه بعد به چې کوم دی نو بیا د خیره سه نورې دا واله 500 زره اوس څنګه چل کوو د خیره سه رشتې به چېرته ګورو راځه ګامن کې یو دوه کورونه دي هغوی خو ډېرې ښکلې ښکلې جینۍ کې دي ای کره ورځو خبره کوو چې څه کېږي راځه الله دې خوله بختور کړه مخکې شه ځه راځه پرې ودرې غا دلته اوس ته سکی زمانه مخ کې ور روان یو خدای صاحب دارا دلته کې را پردو کورو ته پردي سړي نزي کوم مې نه پکې دا رښتوبله ته کې نه زور زما خبره کوم زور راځم کې نه دلته خا زور کوه بده خیره سوي کمنې رښتوه شي یا الله تنه شته تا پرې به ته جوړ کړې او خبره سمې خو زما بابا دلته څه کې بابا مې د پلاری دلته مې څه کار دی بچا دغه دی د رښتو خبرې دي ځا ته نه پوهېږې ها چېس کې نو وروړه که نه کوي هغه وړم دروړېږه ښه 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 لاړ شه دروړه بچا ځکه موږ مېلمانه یو ښه هغه زنانه سه راغلی یم صحیح ده صحیح ده زه ورېږه زه روځم ښه جر ښه ښه الله دی لکه ښه پوښتنه نه دی ګوره ښه چه بم بسکوی خواه؟ تا خیر اصا او کنی یرا چه واده زلمه کن دیگیری آجی بابا سی که دن تا؟ بابا نه امرو تا چوی دا واده زلمه؟ آو دل تا یو ملما و نو دی دیو نو دا دیکه نا دا واده زلمه زیم کن تا لسو برشته در گئی تا خو کبر کخپی دی اختو دا دی برو دا نزلې دغه کړي سپین کړي دي نو څه وکړې هغه نه سپه دا پسې را پرې ده مونږ نه غلوم دي ګره دي عمر تیرې ورته له سوه کرشتا لګي اچھا با وای ما له وخت یو مالې تاچ پرې خدای شته کنه وایم د سې بیزه تکلم چې د سې خو مړي څوک پر دې خرم نه بیزه تکلم مالا مست ټینشن مال الله به خیر کی تر ازه دغه د تانور گاونډیان دي اغه کرم پوری جنہ کېشته دي تا دې خو ډیر زړ لو وخه اغه کرم مو ګورو کنه اغه کرے او ګوره خو زبه د تبار کې نم ګوره د سې نه نور زما بیزتی نه ده خوخه څه کارو کا دې تل تل غرمو تکینه او زبه ورشمه ځکه چې تا خو نشم بوتلی یو ځای دې مالو خوړ بل ځای دې مالو خوړ اوس کې نه اوس سر ورزما ټیک ده سما راتو پوری ناس وسه ها زبرزا چې قنم رنگي ها مړه سپینه دی خو چرسو دی الله یا الله ته خو په دې څلورم کور دا رشته ور برابر کې کنه دا څه شی دی پنګ اخر شین ماما دلته څه کې یارا د څه کار ده جانګر خان کینه کنه څه کې اته سم یو ضروري کار اوس ما دلته چا څه کارو یارا شینه نور د مازغو نه کار واخله څه کار دی یار ته خو سوچ کې لاړې یو ما زه وایم چې زما په زم د بی عزت شي ما دا وی کنه یارا جانګر خان ته به یو کار ونه کې ولې تاسو مې ډیر ضروري کار دی خو ته یو دوه منټه کینه کنه او زه راځم دلته کې نه ما هم دلته نه چونه خو څه ها زه ورته شابه زر رازه زم لک چرته زم ته دی دا ته سو یا یا چې دا شین ما چرته لاړو وې ته دلته کې نه تاسو رمې ضروري کار دی
pate cu nici. Ia lăca! Strămâși, strămâși! Da, mă lăcă, mă lăcă! Ia lăcă! Da, la păzăr! Tăl tău o lină astea! Băsă... Ia lăcă, preda! Raza, dă-nă chinu, raza! Na, habara, da, da, gădă, da, șin mama... Că preda, șin mama, da, că spin mama, da, raza! Stă, hăpăl curde, băr, n-astea, zăma, bizitit, da, da! Hăpăl curde! Hăpăl, raza! Habara, ore! Tara să mă la. Apară ora. Va? Îl măsărea tă barnă. Nu, apară ora. Ce-a te khabara bază pata oram. Zama bilmă de zama zum de zăpă curta nu pozăm. Ha, pânză să rămână tăle de. He, zăr, mă că o cure. Să ce? Zama pe mine o cure. Zama pe mine o cure. Iară, tăpă, hăbără ne poiege. Zum de zăie, mă. Da, sângă zum de zama, oa? De șacăl tă de cătăle de. Da, să ce le e zăhă de este ne. Da, și-a melmată, mă că. Da, oaile rată. Mă, cea le-o cu zărul, nu. Mă, rătă, ca să-mi pă gude. Habara ora ăsta mă așcări, da! Pânză să rupai mână, te le tași părita mea oricări! De ce că te de gura? De ce că n-a păte ucă oram, că n-a păte! Mă, la că n-a cu de-aia mână! Mă, mă, că n-a nu! Da, sucte! Mă, să hăpare! Mă, zum de am, hudă! Mă, uite! Gura, mă! Să-mi pe oram, stărăca! Vrega ta! Anu, hudă, da, mă, viliu, că n-a ce zama să rătăm mă gărza! Mă, că l-ar chină, hu Sanga bakalar korken. Akhir zam zlalaram. Zaba wal khaza khum pasta khe bo sarishta ko. Ai sharmi dilia. Na, nu te badiu markim khoike. Shukru basa chila sukti kabul ki. Male tsaba kolega ra kolega se mavi yokar ne ko tach pari. Sakar. Male asem stare kre. Kala yo khwa kala bal khwa. زمام د سکار به وکو کنا چې د خیر ساتاتم ضرورت او ماتم د رښتې ضرورت خدای ته پته زمام دوړ خپل کو واده نکو مې کنا اوس په داسې انټرو باسه مو دي مخته بدلون یو کړه د مخته بشره بدله بدله کم زوروکشه مردار لا خو طالب را رښتې کتلې هغه کو 15000 روپۍ خوم لاړي غم مکه و منه که پا دیوی اختوبانه می لگه خرچه وکلا که نو دا رنگ منگ می پیو او مگه انشالله تو خوز پردو پسی کرده بیا بز ما رشته پسی رازی خوزه بدا تا نمیلاویگم